باندې چلو مدا جهاز او بس په اوبو باندې چلو مدا جهاز اسې دا عمران خان نه پوئېږي په دې تیلو په پیټرولو او اسې عمران خان خو نه پوئېږي په دې تیلو په پیټرولو ولې موږ سره اوبه نشته جهاز نو مننه او څوک په اوبو ګرځوي څوک په پیټرولو چا خو پکې نه خو سنګي یا چاولې د لکه جهاز مننه او بس نور څه وکړم او بس مننه که نه یا او نور څه وکړم لکه جهاز یې له ورسوي که نه ایرپورټ دې ورسوي بس په لاره خو روان وم جهاز خو راسره و او په لاره خو روان وم جهاز خو راسره و بغیر ایرپورټه مې په یو کور کښې کوښښ کړی نو ظالم ظالم ظالم.